نننی ټاپک زموږ سره دی فارمولا یونټ. فارمولا یونټ څه شی دی؟ دا چې دی اټ از د ریپرزینټیټیو یونټ. ریپرزینټیټیو یونټ دی of ionic compound. Ionic compound representative unit day, which shows the simple ratio of ions between ions, ratio between ions in ionic compound. په ionic compound کې چې کوم ions دي د هغه simple ratio چې د هغه represent کوي. ionic compound چې د سره جوړي ionic compound دا جوړي د opposite ions نه. ionic compound is made of opposite ions. like example زه وایم زموږ سره د sodium chloride. sodium chloride څنګه جوړي؟ دا sodium دی، sodium positive دی. د دې sodium نه چاپیره سي نیگیټیو chloride چاپیره دسی د دې chloride نه بیا چاپیره نیگیټیو chloride نه positive ion sodium دسی چاپیره داسې بیا د دې positive نه چاپیره سي نیگیټیو نو ورال دې ثابت سټرکچر ته مونږ وایو دا زموږ سره شو ionic compound دی خو دې ثابت سټرکچر ته مونږ وایو crystal lattice. په دې crystal lattice کې دوه ions دي. یو د sodium ion دی سره وکي یو پکې نه sodium ion دی او بل پکې سره chloride ion دی. خو د دې sodium ion او د chloride ion د یو بل سره ریشیو سره هغه د 1:1 نو چې 1:1 دا یو sodium ولیکو یو chloride ولیکو. دا sodium chloride چې دی دا sodium chloride چې ما ولیکو یعنی مطلب دا د sodium chloride د ثابت sodium chloride crystal lattice چې دی د دې representative unit کې ده. نو دې یو سیستم څه دا سره it is a formula unit. خو دا خبره یاد ساتئ چې په فارمولا یونټ چې دی د یوازې یو فارمولا یونټ په نیچر کې نشي پاتې کېدی. وجه دا چې دا ګوره سوډیم دی نن چاپیره کلوراید نیگیټیو دی او دا بیا نیگیټیو چیز نو چاپیره پازیټیو دی. نو دا په نیچر کې یوازې یو فارمولا یونټ چې نشي پاتې کېدی. خو اصل کې دا فارمولا یونټ چې دی دا جنرال دا ریپرزینټیټیو یونټ دی ایونیک کمپاوند او دا په دې په منځ کې څه هغه سمپل ریشیو کوي. د دې نه علاوه نور اگزامپل زم سره دی لکه سوډیم Na2CO3 شو. نو په دې کې ریشیو سره په دې کې په یو کاربونیټ پسې دا CO3 چې دا کاربونیټ دی نظر کاربونیټ دی او دا سوډیم دی یعنی مطلب د دې دوه ریشیو سره چې دوه سوډیم او د کاربونیټ ریشیو سره د سوډیم او د کاربونیټ ریشیو چې دوه سوډیم یو کاربونیټ دلته 2:1 دا نو مطلب دلته چې د سوډیم او د کاربونیټ هغه ریشیو خوله او دلته چې د سوډیم او د کلورین هغه ریشیو خوله. سمپل خبره بیا دوباره تاسو یم چې فارمولا یونټ دی دا د ایونیک کمپاوند دا زموږ سره ایونیک کمپاوند دی د دې سمالست یونټ ته سوې فارمولا یونټ